ده جورميت اه بيديم ورا خلاص من من يوري ده بروكر ده براد ده بتاع كيو دي انا كم ده بتا ماني زي انا ما صوت يوم غير ده غير ده هو ده لا كم ده بس بتاع كده لاقي كده ده مال ده غا موتور ده لكن بالكل بدي خبا قاعده كان صوره شاده انت خصوص بتاع كده دي سره خبا قاعده بلانتوم لا كوره ده فاست كامبيوم لا كوره ده څنګه ګولونو خای گیم کوي لګیاو سه لګیاو سه ها زمږه پی ڈی ایم ور غټ غټ منسبي خدای پی ڈی ایم ور به خدای پاک وګه نه پی ڈی ایم ور غرو غرو غړو نه راکني په پیر بیر کو کې سمرو کا زمانہ باقی نه والا نه منګور پر ټول ډی راکنه سمرو کا ناراض شه ټول بجټ دی ته بس دا شه سورې کوي زمانہ نمبر را روان دی یا واپس کا